أمريكا هكملني لو رولو منغا دا جسشلي أو سنجشلي داو بسيطي من ديت جامنا ديت ويرنكو من ديت قولي جدامو وطن دي دكي خلق دير سبيزلي خلق دير سبيزلي مختاري دير خواجو درانا خلق ديو دير زبردس وطن خواندان بس دامو دانان دانا خلق چداري عذابي دقيني جبوي دقيني تاريخ دي دليل كالتور لي او دليل خبر رسمون رواتي لي او دا خلق با كدا باچا خان دا آرمانو كدا فتك سيب دا آرمانو كدا ولي خان دا آرمانو كدا بروشان آرمانو كدا خوشان آرمانو خوشان وجه تر منزل خوشان تر سيدوري دا تمام الارض ويلو في الود دیتا بلوکو چپتران گریوان پاتی تو چپتران پیلسا پاتی تو چپتران ران لستونی پاتی تو دیتا بلوکو خدا کام با اکا زیتا رسو کم زیتا چی منگا درسی دویو او زمان حق دیچ اکا زیتا پورس او خپل مشاران و راتا کمی نشان دهی دلی زما په خیال چې هغه ځای ته به ځان ورسوم. دا ستاسو مې ډېر وخت واخېستو. دا هغه چې کوم دی، دا د عزیز عزیز د عزیز د کتاب په حواله مونږ دلته په اصل کښې راغونډ شوي وو او ډېر ښه کړي دي. دا زمونږ د وکیل صاحب ورته د غم او ښادۍ امتزاج وي. زه د ډېرې بخښنې سره دا یوه خبره درته وکړمه چې ډاکټر خالق وویل مونږ فخر کوو، مونږ ویاړ کوو چې کم سړی مونږ د هیرو په طور پېژندلې وو او پېشکم وو. هغه تر اخري سال دی زمون هیرو پاتې شو او چې کله دغسې د خبره نو زما په خیال ده هغه مرګ ځکه چې مرګ خو حق دی، یو ځل به هر څوک مري. زمون مشران هیروګان پیدا شوي وو، د دې ځان خدمت یې کړی دی او چې مړه شو نو هم زمونږ سترګې یې هم لوړې وساتلې، چوکې وساتلې او خپلې یې هم ساتلې دي. نو دا دواړه پروګرامونه په یو ورځ کول مونږ ته هېڅ دغسې احساس نه راکوي چې ګوندې مونږ دا لمحه ډېر یوځای کړې ده. او هسې هم پښتانه وایي چې غم او ښادي کور وروړي، مونږ په سندرو کښې جوړ شوي ژوند ماتم کړی وخت کې هر څوک په مونږ هر څومره ستم کړی دی، مونږ په سندرو کښې جوړ شوي ژوند ماتم کړی دی. خو دا د عزیز چې زه به دا وایم زما نو په عمر هم کشر دی او زما کشر هغه هم ځان کوي، زه یې هم کشر کړم. نو ما یو څوک پیدو چې یو څو شعرونه خو هغه کېده کېده او هغه شعرونه به جوړېده نه څو یو څو شعرونه ترې جوړ شو او هغه د اسکوما ستاسو په مخ کې زه ګرځه لیوانې لیوانې ورانه لیوانیا بس ګرځه لیوانې لیوانې ورانه لیوانیا خو دا کوسې دلی کو سونا موزا جا